بسم الله الرحمن الرحيم دو ان شاء الله مې دی یغه ته ودی برا ویزټو کو کنه دیغه ته وګورو دو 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 مو ته ودی برا جاو کو چې دی ودی ولنه ته نه پاش وی او دی ولنه مو ته نه لری جاو کو دی بو ته مولا را بیر کا دغه سی کنه او دین د مزدورانو ریمه دا لګی دی خپل کور کې دی ته مو وخت نه وخت نه دی کور کې واستی زیر ولو خو مې چې صرف دغه سنچو کور وشي کنه کوشش کو چې کم سے کم کوست کی مې کور وشي چې زید کور وځي پیسې کامې ولګي په دې چې دې پیسې ایریا ډېر سره سره ایریا ده پیسې سره ایریا ده پیسې دا وګوره او غساره پرې نو کوشش کو چې کوم خطرناک ځای نه وي چې هغه ګوال کور کو کنه ځکه چې دمره پند خو نه وي دوه او چې غاټ پندې سړی سره وي نه بهایم کې زید کور نه وځي نو لیمیټډ خبرې لیمیټډ وای وي دا چې دا بورا غاړه دغه بورا دغه چې دا بورا وځي دغه چې دا د زړه کې دی د زړه کې دی بورا بو سبا چی دغه ځین چې به دغه ځګو تر کهيري سایډ والی لګو الله پاز سره ان شاء الله دا به د روډ بو سره غاشي دغه چې ټرن وای نو ته بو ته کوپی دی ایریا وی دغه چې دا ټرن وای ګنن دي طرف ته بو هغه کې دی ډک خبره مو کړیو خو ډک خبره ونه شو بس هغه چا سمو چې خبره کړیو نه هغه خوښ نه شو کنه دغه سي نو بس بیا مو دوه کور پریښو بلتی ته مجھے بورا خیر سره راوخ جو کنه دین دو شگی و غمو اور مو ترا کو دې کې کوم غور شه او دې مو دا بورا سره راوخ جو دې سبو دولار سره شي دې سبو دو روډ ستر شي دوه چوده ډاکو کنه دکان ته وګوره دکان ته مونږ مونږ ان شاء الله ډکو ته چې مونږ خیر سره ډاکو نو دې سبو دو روډ بو ستر شي نو کده ګوډه کراس کوي نو بالکل پکې درې ګوډي خو پکې وټ کراس کوي شي نو د مستر ایریا دا کوړی په کې اچو کنه کوړی په څه پښه او په هوا یې ما صرف کوړی وشه په څه په څه پښه او جو نو دو وګوره دو دو دکان ته وډه کشي دکان ته وډه کشي دا دو بورا مې دی لندن سره وخی جو نو مې دا سې لندن راوې او ستره بورا دا مې دې وای نو کورونه سلو شي چې ګټو مې دوی بل کور کور پکې دی ها سې ریار مستره ایریا نه دا نه پلاستر ضرورت نه هغه مې ویلی ماما دې پردا او ښاټ دا خو زم چې کنه صحیح دی کنه پلاستر دبره هغه کنه شه نور وزو کور ته مې دا سې هغه کو دسی وقتن په وقتن او ته هغه نظر خو مې نظر لوندی یو وی کور پروګرس ته په پاتلا یې دو هغه دې چې لګیا خو په منډورې کوشش کوو چې زید نه زید کور په ګوزي زید کور په ګوزي چې دو شه سار ته ورځي دوګرو او سم دمه خطرناک دی چې دې سره موږ او سیف دیواله ولګو کنه هغه سار پورې کوشش کوو چې هغه سار پورې ولګو نو زه هغه خبره چې د سات چې کوم دی ډېر کام شي کام بو شي ان شاء الله نه ونه نه ونه کې برابر بو شي بس لادی کی مخ کی خیر کی مجھے تو تم سے تو فکر ہو کہ چاچی بھی دیکھی سر قسم کا کنٹریبیوشن کرے اللہ دے اگر ٹول وغا قبول کی خدا مجھے یہ خپل غسر ہے ایو چې دا کور مې ان شاء الله په منډورې روان کړی دی کې سالور نه نه سي نه دی کې چا مې تن خو غون نشته بغیر د ملک مزدورونو بل کورونو سر به الله دې پوره و دې ته مې ټیم بوز مې دا شې چلو کړي ای له څنګه مو چلو کو خو دې په برکات هو شو په شکرونو کې جاري او شکر کې سره په اخلاص کور روان کې نو یې خو دې په برکات اچي کورونو خو الله کې انسان هو سنشي کې انسان خو صرف خپل ایفورت کوي برکات په کې الله اچي دا سی څو په نور مې چا سم مخالفت نشته موږ په خپل کور کو الله پاداسا یا بل بل خپل کور کې مې په چا باندې آسي تنقید نه کوو ای تنقید څه کورونه خروپیږي دغه سې تکړه دي چې هر سړی در مخ کې شي خپل کور دی کې ایمندورې سې کور کې ایمندورې سې کور کې چې ایمندورې سې کور نه کې او پیسې غلط استعمال شي نو نیکسټ ټایم ته بلې دم به پیسې نه رښړي که چې ته شکر کې ضرورت شي کنه غا نه رښړي نو هغه سبه بلې دم ډیسکرج شي اوسه کنه د پیسې نه رښړي نو پلیز صحیح الله دې پر کو مخ دې الله او دې الله دې پر کو مزه خو زوت زوت د پر کو مو څه کوم ټیم دی نو ام انشاء الله صحیح دی ام صحیح دی موږ خو الله دې پر کور کو نور او کسو نه کوي نو اوپنلی په دې باندې ام چې کسو کو غریب پیسې وای یتیم یتیم کوندو رندو نیکه په نوم باندې پیسې راوړي وسو کې خوري چې خټو ته یاشي یا الله پوګه پیسې یې په شهر ما ولي پریزی کې کې ماتي ذلیل کې په دې دنیا کې ذلیل کې
چې د خیرات په نومه پیسې راشي او څوک یې غلط استعمالوي نو بس دغه هغه د موږ خو کاغذ وم کابل وم خو چې څوک چاغ پیسې غلط استعمالوي نو خدای پاک د هغه رب العالمین هغه پیسې هغې په کپن ولګي چې د په شا باندې اړرو نولي که چېرته مو والي وي رومن دې نوشي وو که چېرته که مخکې مو یورودا وي خدای پاک د هغه چا سه وکړي ځکه چې بل دم په بلنا پورې بوار وکړي او بیا چې کوم د هغه پیسې غلط استعمال شي نو هغه کور ورته ونه وځي نو بیا نیکسټ ټایم ته بیا څوک پیسې نه رژړي که سه داسې خبر راوځي تو خو غریب ملکونه دي که خو ته مس سهغه نشته سړی روټۍ وګټي که سړی مرمتي کورونه وکړي او نو بس دا هغه دی ویزټ مو ته وکړو اړیکې ونې کلیپ مو جوړ کړو دا دې نه بعد به د سیفټي وال دپاره کوشش کوو چې هغه ورته راوړو سانچی سانچی ورته یې نو د بلاکونو په شکل کې نو که په هغې باندې کوسټ کم راځي بیا به هغه کوو که نه بیا د مزدورانو کوسټ سلو وي هغې ته کوشش کوو موږ کوشش هغه دغه وي چې کور زیاته ووځي پیسه په کمه خرچه پر راشي چې هغه زیاته ایریا کور کړي بس مې مطلب دغه وي نور پکې مې څه هغه نشته چې کور زر ووځي ځکه چې دومره د څومره ستره ایریا ده دا چې ته وایې په یوه بلاک باندې کم از کم چاره داسې لږې پنج هزار خرچه راسي په یوه چې ته یو هغه جوړوي که نه سو فوټه په هغې باندې هر شی ګران دی سیمنټ ګران دی مین پاور ګران دی میټیریل هر څه چې کوم دي هغه ګران دي اوبه دا اوبه چې مونږ ته دې ته رسېږي نو دا سوزکی چې مونږ ته راوړي ستاره دي دو ټینونه چې دو رسي دو ټپکې چې رسي دو ست سو روپیه پورې یو ګوړی دی د سوله ستاره دو ټپکې د دې 700 روپیه قیمت دی یعنې دا وګوره دی خو څه کویا وو هغه خو نشته کنه یعنې د اوبه ټولو کې هایي خرچه خو مونږ په دې اوبه باندې رسېږو دو میټیریل د څومره اوبه راکوژي دا دومره اوبه راکوژي نو دوست اسون کور خو نه چې ته په دې ځای کې سړی کور کوي دې ته مزدوران پیدا کوه نه دې ته هغه کوه نه بیا دې ته ټیم ویسته نه که نه چې دې ځای ته راووځي خو بس الله د الله لوی شان دی چې مونږ یو شدید کوی شو چې د دې باندې اکسیډنونه کېدلو کېدو اکسیډنونه کم سه کم شي اوس په کې به مړه به شو په کې مزدوره به شو نو اوس به انشاءالله تعالی نه کېږي خلک به انشاءالله ته وکوي شیرې به نه کوي چې داسې څوک وو په دنیا کې چې انسانیت دپاره یو داسې کور کړی و که په دې روډونو باندې خو ډېر خلک تېرېږي څومره قومونه په دې باندې تېرېږي خلک به تېرېږي څوک دې خبرې هغه نه کوي خو دا بس الله موږ نه د کور اخیستللو موږ یې په کې هغه کوو او زه بیا هم ویریده یم چې موږ انشاءالله په مندورې کوو بغیر داسې تنخوا نه بغیر داسې هغه نه چې دا کور وشي خپله هم په کې انویسټمنټ کړی خلکو ته به ریکویسټ وکړو د دې دپاره د کور صحیح طریقه باندې سر ته ورسېږي په مندورې باندې چې کوم شی په اخلاص په مندورې کېږي نو هغه کور به سر ته راسي ان شاء الله تعالی بیا خدای پاک صحیح سر ته رسوي او اخلاص ته کتی شي موږ سه نه نه لیکل شي او چې کله د کور خاتم شي که نه خیر الله پاتې سه موږ به داسې ټرانسپیرنټ سیزونه به زه پیش کوم که نه چې چا په کلو پورې راورې کلو کې به چاړو پیش کړي نه وي زه یو نوی سټایل دی کې انټروډیوس کوم چې چا موږ ته پیسې رشړلې دي هغې ته به ایس ایم ایس ویرسي هغې واټسپ ته چې لکه ته د پیسې په دې ټوټل کې دي وګوره ایتونوما په کې راغلي ایتو د پیسې په دې کې یوز دي ایتو پیسې هېڅکله مس یوز شوي نه دي هغې ته به کېده چې ما ته کومې پیسې په لاس باندې راغلي دي دغسې ټولو ته مو ویلي دي چې ګوره موږ په ټرانسپیرنټ طریقه باندې به کور کوو داسې یو سیز انټروډیوس کوو چې چا چې د کړی نه وي دي نه مخکې ودې شي په کچا د دې کور چا چې د ګړې وي چې پردن پردن پیسې پرایوسی خل په کې شوتو ای پرایوسی خل واتس اپ باندې بوته میسج بیرسي دی هغه ټوټل کې به نو مار غلی وي نور نو می بوته نه کاټ وي کنه ټوټل به وي نو ما به نه کاټ وي چې پرایوسی چا چا ته پات نه لګي شي دې د پیسې دې کې دې کې دمه ویر کړي دې بل په کې دمه ویر کړي واه بل دم نو ما به هایلایټ کو چې دمه ټوټلو په دمه کور شو دمه په دې کې ته نو ما راغلي دی وګوره پیسې په دې پروجیکټ کې ته د پیسې لګېدلې دي داسې دې څوک چا پیش کړي وي بیا مې ته څوک وایي داسې چې بقیدا به تاسو ته ایس ایم ایس تېر سي بقیدا ایمو پیج نه به انشاءالله تعالی هغه مې به دمه سپو ته د کور ویستو نو مو دغسې هغه به انشاءالله تعالی لا چې چا ته توبکي ویر کړي که نه هغه بیا دغسې کورونه کوي او څوک به خبرې کوي کوي هغه خپل هغه خبرې مې ګټه ده که موږ په ایمندورۍ لګیا وو په ایمندورۍ کور کوو نو هغه تنقید چې کوم دی هغه به په اکاونټ کې جمع کېږي چې خبرو په وجود موږ ما ته نه بیلو چې خیر دی چې د کور سر ته ورسې وشي نو بس دغه هغه خبرې خو ډېرې یو خو بس بل دم به هېرې شي بس که څه غلطي هغه شوي الله به دې معاف کړي او دغه هغه دی خو بس دوی دو ګوډي وو هغه په درېږي په دې باندې شي هغه ولګي که نه هر څه به انشاءالله تعالی به صحیح برابر شي اوکې انشاءالله بیا بل کلیپ هغه کوم یو دیده مخکې څوک لباسه ته کوو که نه دغه هغه سانچو چې اسونه منداشی وشي.